سپي غوندې شاعري کوم غرمه ځای کې پروت وم دې غوږ کې مې یو ماشی وبڼېده په سره غرمه کې مې یو ماشی غوږ کې وبڼېده په سره غرمه کې مې یو ماشی غوږ کې وبڼېده ما ویل څه کوې چې پرې مې د لږ ګیم کومه ما وی د ورځې رڼا ګرځي د مچک وهې ته ویلې ګراني ده نو د ځکه اور ټایم کوم مننه او بله کې ته هم د پکي سوچ مې ورکولو بجلی ونیولم د پکي سوچ مې ورکولو بجلی ونیولم ټول رېږدېدمه په یو بورډ کې د جهان بجلي وه دې کې ناڅاپه مې چاخوا کې ووی لاړه بجلي د مرګه بچ شم شکر دی د پاکستان بجلي وه او بله کې ته هم جي بې اتفاقو او بنیتو باندې اوچېږي لنګي وګوره موږ پې خبره وکړه هغه هغه چلو راله جي راله داسې هلو هلو داسې وطن کې اوسو چې بجلي راله او بجلي لاړه دغه خبره پکې کېږي او شاعران په شعرونو کې بجلي ستایي د یو ملک شاعر به بجلي په شعر کې ونه ستایي ځکه چې هلته بجلي ځي نه نو زمونږ په شاعرۍ کې د بجلۍ خبرې هم وي بې اتفاقو او بنیتو باندې اوچېږي لنګې بې اتفاقو او بنیتو باندې اوچېږي لنګې کوچ او ماسته کې هغوی کره لسی بیا نه وي او عجیبه ملک ته د باران سوال پکې نشو کولی باران شیبه وشي او ټوله ورځ بجلي بیا نه وي غزل وایم چې مختصر بهر غزل دی د دې میډیا سوشل میډیا د ټولو ملګرو یو نړۍ مننه کوم چې دی د څه وخت نه راغلي دي او زمونږ غږ ټولې دنیا ته نیغ په نیغه رسوي څوک کلیپونه جوړوي یو جهان مننه کوم ډېر فیسبوک ډېره ښه لار ده پښتنو له پکار دي چې ښکلي ښکلي پرې راځي غونډې نړۍ ته اواز په یو درنګ کې ورسي دا څومره مشاعره چې مونږ یې ځای وکړه ټوله دنیا کې پښتانه ناست دي هغوی دا غږ اوري څوک د یو پیج نه څوک د بل پیج نه دی ته لږ لاسونه وپړکوي د میډیا والا ته مننه کوم د دی د ټولو او د دې غاړېدات ډېر راځي نو زما مخ د دې پهله راګرځي غزل وایم مننه جي مننه غزل وایم مینه ثواب دی مختصر بهر دی جي مینه ثواب دی ګواه کتاب دی ما سره کښېنه دا څه حساب دی هر سړی کور خوري دا جواب دی که څوک غریب دی که څوک نواب دی دا اوبه نه دي یاره سراب دی زه بوډا کېږم په تا شباب دی چې زړګی مات شي دا ډېر عذاب دی مننه جي زه بوډا کېږم په تا شباب دی چې زړګی مات شي دا ډېر عذاب دی یاران ماران دي یاران ماران دي وخت ډېر خراب دی زه څاروی نه یم جانان کساب دی مننه زه څاروی نه یم جانان کساب دی چې ته یې غرق کې هغه غرقاب دی تر مارګلي موږ اخوا پنجاب دی مننه جي تر مارګلي موږ اخوا پنجاب دی په مینې تیر کا ژوندون حباب دی چې زړه ته ګورم نو سم کباب دی زه اندلیب یم هغه ګلاب دی مننه جي نه زه خو لږ داد غواړم یاره لږ داد غواړم ټول لاسونه وپړکوئ مننه جي مهرباني یو څو ټاپې کوم جي پښتو د هر چا سره کېږي پښتو د هر چا سره کېږي او د خپل جانان سره پښتون بې پښتو شي نه پښتو مې ستا په سر کوله ته بې پښتو شوې نو اوس پښتو سله کومه پښتو اسانه نه ده خلکه څوک چې پښتو کړي نو پښتای ماتې ګرځوي نه چې پښتو وایي او پښتو نه کړي نو ژبه ترې پرېږدئ چې پښتو پرې نه وایي نه د پښتو د اوسپنې چڼې دي پښتو د اوسپنې چڼې دي پښتونه یاره پولادي کېږد غاښونه د پښتو یو ځي یې لښکري سل ناقابله د پلار خونه ورانوینه د پښتو یو ځي یې لښکري سل ناقابله د پلار خونه ورانوینه پښتو مې ژبه پښتو وایم که څوک پښتو رانه زده کوي استاد یمه یو جهان مننه کوم لږ تر ناوخته کښېنئ دا ملګري د ډېر لرې نه راغلي دي او ډېر ښه شاعران پاتې دي اکمل لیونی راغلی دی هغه دی د کتابونو سټایل لګولی دی
مونږ بلا بلا روپۍ د ورځې په فیسبوکو په لوډونو یو څه بل څه په نشو په سیګرټو خرابوو نو اکمل د دې پښتو ژبې بنجاري دی په مشاعرو کې کتابونه خرځوي دغې د خېټې غم په دغې باندې چلی دغه تنور په دغې ډکوي موږ له پکار دی چې لږ لږ امداد ورسره وکړو چې په 100 روپۍ یو کتاب دی نو په 200 یې ترېنه واخلئ دا د دې ژبې خدمتګار دی او ډېره مننه یو جهان من دا سرې سترګې نن ځکه په جړایو هو وجدادا د یو بل بې پروایو تاوی ما بسوک تانا جدا نکی نن پس باندې د یو بلا جدایو هاو دا تپو زمانه مکوا چې سوکی ما هو تا دواړه د ښکلي پښتونخوا آسو سوزل جانانوی بیا رانشي زړګي ما او تا څومره بیا یایو ښکلي غم لرا پیدا ندي ظاهره دا خو من خوار شوي غم لرا پیدایو یو کلام دی پراته چې دې خاورو کې د دوسو راوخیږي تاریخ لږ مې پوی کا د پښتو سوره وخیږي پراته چې دې خاورو کې د دوسو راوخیږي تاریخ لږ مې پوی کا د پښتو سوره وخیږي هغه نم حسبان شولا دنیای جوړولا غنم سبانا شولا دنیای جوړولا جنت ندادم درایستو سور وخیږي تاریخ لږ مې پوی کا د پښتو سور وخیږي چې جوړه شوه دا ځمکه په اوبو بیا رپېدله چې جوړه شوه دا ځمکه په اوبو بیا رپېدله د پاسه پې د غرونو کېښودو څومره وخت کېږي تاریخ لږ مې پوی که د پښتو څومره وخت کېږي یو داسې مولا ګورم چې په زور او زر مې پوی کی یو داسې مولا ګورم چې په زور او زر مې پوی کی دنیا ته د دینور د راختو څومره وخت کېږي تاریخ لږ مې پوی که د پښتو څومره وخت کېږي او کوم د زلیخې کیسه په خاوره کې د مصر کوم د زلیخې کیسه په خاوره کې د مصر دا وایه دی سب د خرڅېدو څومره وخت کېږي تاریخ لږ مې پوی که د پښتو څومره وخت کېږي رحمان خوشحالم زاو باچا خان پکې پیدا دی رحمان خوشحالم زاو باچا خان پکې پیدا دی زمونږ د خړ خیبر د ګلدرو سوره وخت کېږي تاریخ لږ مې پوی که د پښتو سوره وخت کېږي د شپې ورځې سوچ پرېږي دا کیسه د سپوږمۍ وکړه د شپې ورځې سوچ پرېږي دا کیسه د سپوږمۍ وکړه اسمان کې د دې ستورو ځلېدو سوره وخت کېږي تاریخ لږ مې پوی که د پښتو سوره وخت کېږي
سردار د دوو جهانو چې غوښتلې اوښتی ځان ته سردار د دوو جهانو چې غوښتلې اوښتی ځان ته دا وایه اسمان ته د خطو سور وخت کېږي تاریخه لږ مې پوهېږه د پښتو سور وخت کېږي په یوسف خان عبید صاحب ترې ډالۍ خخولی بی جوندی لونا صدا سی جہالتو خخولی بی جوندی لونا صدا سی جہالتو کعبہ کی دبوتانو ماتی دو سور وقت کیگی تاریخ آلگ میں پوئی کا دپختو سور وقت کیگی ظاہرہ منگواڑا د خود بابان وسیو ظاہرہ منگواڑا د خود بابان وسیو دا غم درې زامنو چې دا غو سور وخت کېږي تاریخه لږ مې پوهېږه د پښتو سور وخت کېږي وسلام زه یتیم په غریبۍ چې سوځېدلی یم زه یتیم په غریبۍ چې سوځېدلی یم زه د 2 کالو پلار مې مړ شو زه یتیم چې پاتې شوی یم زه یتیم په غریبۍ چې سوځېدلی یم زه د 2 کالو پلار مې مړ شو زه یتیم چې پاتې شوی یم که مور پرېښودې زه اسیر به پاتې شوی وم که مور پرېښودې زه اسیر به پاتې شوی وم د خپلې مور سر ته دعا کوم چې لوی کړم څه وخت کې خلکو به ظلمونه چې کول لا سره زه غریبۍ او فقیرۍ به سره اخیستی وم څه وخت کې خلکو به ظلمونه چې کول لا سره زه غریبۍ او فقیرۍ په سر اخیستی وم اوس خبره ختمه زه شاعر جوړ شوم د خپلې مور د زړه لپاره مې دا شعر لیکو یو شعر درته یم بس بیا زنګي محبوبه څنګه چې محبوبه داسې کمیس تور غواړي صبرېږي نه سینه کې اور غواړي محبوبه داسې کمیس تور غواړي صبرېږي نه سینه کې اور غواړي یما صرف جومات جرغو نه یما صرف جومات جرغو نه کله ناکله ټنګ ټکو غواړي ډېره ونه نه کېږي دلته په چا پسې قصې نه کېږي چې بابا ما پسې قصې نه کېږي ته نه بیبي نه لالا یې ګله ته نه بیبي نه لالا یې ګله خود نو په تا پسې قصې نه کېږي ته نه بیبي نه لالا یې ځوانه خود نو په تا پسې قصې نه کېږي په مکمله توګه هېر شوې رانه په مکمله توګه هېر شوې رانه په بې وفا پسې قصې نه کېږي مونږ که خپل ادم صحیح روزلی مونږه که خپل ادم صحیح روزلی بیا به هوا پسې قصې نه کېږي او زما قصې ټولې رښتیا رښتیا وي او په رښتیا پسې قصې نه کېږي د دې نه پس به د خپل والد صاحب غزل ووایم وایي چې که د لر او که د بر دي پښتانه ټول په خپلو کې په شر کې پښتانه د دشمن د پاره رو په ټوپک وړي څومره پوه څومره نر دي پښتانه د دشمن د پاره رو په ټوپک وړي څومره پوه څومره نر دي پښتانه په ډوډۍ پسې د چین مې مسافر دي په شته کور کې در په در دي پښتانه په ډوډۍ پسې د چین مې مسافر دي په شته کور کې در په در دي پښتانه د تور سرو یو حق نه مني د سره د تور سرو یو حق نه مني د سره انکار ترې سراسر دي پښتانه د وطن پننګ ولاړ دي لکه غرونه د وطن پننګ ولاړ دي لکه غرونه خیر که ناس پکې نه هر دي پښتانه د وطن پننګ ولاړ دي لکه غرونه خیر که ناس پکې نه هر دي پښتانه او د رایوند ښایست دو په سر قایم دی د رایوند ښایست دو په سر قایم دی د اسلام په روح خبر دی پښتانه سراج سوال کړي د زړه سترګې بنا کړي سراج سوال کړي د زړه سترګې بنا کړي خدای نور خو برابر دی پښتانه سندره یم ټپه یم او ساز یم محترمه ټپه یم سندره یم ټپه یم او ساز یم محترمه ما موج نجي ستا د زړه آواز یم محترمه جهان جهان غمونه مې په زړه کې ګرځومه جهان غمونه مې په زړه کې ګرځومه زه اوښکه ښکاره نه یم پټ راز یم محترمه او ما چریم صاحبه د ضمیر سودا ونه کړه هغه په شان مردار نه خورم
اپاز یم محترمه کارغه پشان مردار نه خورم باز یم محترمه. مهرباني وکړئ په یو څه ملیګیارې داد ورکوئ نو ډېره غټه خبره ماشوم دی تاسو داسې او وایي خپل ځان نه زیاته مینه د وطن سره لرمه خپل ځان نه زیاته مینه د وطن سره لرمه محمود بن د وطن زی ایاز یم محترمه. خپل ځان نه زیاته مینه د وطن سره لرمه محمود بن د وطن زی ایاز یم محترمه. او دا نوی پاکستان دی دې کې نوې تجربې دي په دې کې د رقیب په زیر اعتبار ځان ساته. دا نوی پاکستان دی دې کې نوې تجربې دي په دې کې د رقیب په زیر اعتبار ځان ساته. نشې ټولې کوه خو دا عمر غوندې عادت دی نشو کې ګرانه صرف د نسوار نه ځان ساته. دا غزل دی چې ذهن غلام وجود غلام مه ساته ذهن غلام وجود غلام مه ساته لږ را بیدار شه اوده ځان مه ساته خدمت د دې خاورې په خپله وکړه دا مخکې رستو نوکران مه ساته خدمت د دې خاورې په خپله وکړه دا مخکې رستو نوکران مه ساته دا اسلامي جمهوریت دی دلته کورونو کې بوتان مه ساته دا اسلامي جمهوریت دی دلته کورونو کې بوتان مه ساته د بعضې خلکو نه خپل ځان زاروه د بعضې خلکو غوندې ځان مه ساته د بعضې خلکو نه خپل ځان زاروه د بعضې خلکو غوندې ځان مه ساته یا پنجابي او یا پښتون شه سم ځان د دوی منځ کې یوې ځان مه ساته ډز د ټوپکه چې یارېږي دلته په ځان نامه هسې د ځوان مه ساته. او یو نظم ویمه چې په اجلاګانو به نوټونه شیندي غریب دی 10 روپۍ په جیب کې نه وي په اجلاګانو به نوټونه شیندي غریب دی 10 روپۍ په جیب کې نه وي زما د قام سا جیبه پوښتونه لږ را بیدار شي اوده پوښتونه ته به تر څو داسې اوتر ګرځي د ننګ ناموسه ناخبر ګرځي لږ شان سوچ وکړه او لږ شاته لاړ شه لږ شان سوچ وکړه او لږ شاته لاړ شه خپل نیکه او خپل بابا ته لاړ شه ته د خوشحاله او ابدالي بچی یې ته د خالد ابن ولي بچی یې تا سره دا کارونه خوند نه کوي تا سره دا ظلمونه خوند نه کوي ته خو د امن یو پیغام یې که نه ته خو د امن یو پیغام یې که نه ته امتي د آخر زمان یې که نه ای نو بیا ولې داسې کار کوي دین د خدای نه چې انکار کوي وسله په لاس خلک بیزار ته غورځې ته بل څه نه کوې خپل ژوند دار ته غورځې. ولاړ یم او شعر وایم چې د خیرات په نیت دیدن ورته ورچوې ته چې د خیرات په نیت دیدن ورته ورچوې ته ډېر سپکاوې زما د غاړې د کچکول به وکې چې د خیرات په نیت دیدن ورته ورچوې ته ډېر سپکاوې زما د غاړې د کچکول به وکې او مینې تللو له ډېر سپک کاڼي راغستې دي تا مینې تللو له ډېر سپک کاڼي راغستې دي تا دا به د غرونو سره تلې د دې تول به وکې ډېره مننه. او د سپومې شپه هم ده نو دی راغلی په لاس نن د میو جام دی راغلی په لاس نن د میو جام د سپومې د شپې دیدن د میو جام او په پردي وطن جامونه بې سروره په پردي وطن جامونه بې سروره ګوټ اوبه په خپل وطن د میو جام که ډېرې قتلولې خو ژوندې یې پېښوره که ډېرې قتلولې خو ژوندې یې پېښوره که ډېرې قتلولې خو ژوندې یې پېښوره په خپلو پرهرونو کې مسکې یې پېښوره د مرګ او ژوند په برید دی د ژوندون سندرې ووې د مرګ او ژوند په برید دی د ژوندون سندرې ووې پښتون یې نه یریږي لیونې یې پېښوره. ډېره مننه. او دا غزل دی چې یو کې جام دی په بل لاس کې تسبیح ونیوې یو کې جام دی په بل لاس کې تسبیح ونیوې زاهد په دواړو جهانونو کې مورچې ونیوې او سنگار دې نه کوي سپرلي ته لامودې پرتې دي سنگار دې نه کوي سپرلي ته لامودې پرتې دي خپلو مخونو ته بې وخته آینې ونیوې او
سنگار دې نه کوي سپرلي ته لامودې پرتې دي ښکلو مخونو ته بې وخته آینې ونیوې پښتانه چرې قلار نه شو د یو بل د مرګ نه پښتانه چرې قلار نه شو د یو بل د مرګ نه که خویاندو میاندو ورته ډېرې لوپټې ونیوې او اوس خو د مینې عجیبه غوندې دستور دی اشنا اوس خو د مینې عجیبه غوندې دستور دی اشنا هر یو مین د ګل په ځای یار ته پیسې ونیوې او هره کوڅه چې شوه خالي د پښتنو د شوره هره کوڅه چې شوه خالي د پښتنو د شوره مونږ په جړا کې ثوابې ته سترګې سرې ونیوې هره کوڅه چې شوه خالي د پښتنو د شوره مونږ په جړا کې ثوابې ته سترګې سرې ونیوې او دا د ابشار نه پشم راغې که شبنم وریږي دا د ابشار نه پشم راغې که شبنم وریږي که جبڼې سیلې تیار زلفې لمدي ونیوې او چې د جانان پاړجنې شونډې د سلګو ډکې شوې چې د جانان پاړجنې شونډې د سلګو ډکې شوې عبد په شونډو کې واپس خپلې ګیلې ونیوې انتظار د څومره خوږ دی د وادو نه دې لوګې شم انتظار د څومره خوږ دی د وادو نه دې لوګې شم څه په خوند مې ژوند تېرېږي د بانو نه دې لوګې شم او د دوبۍ رنګین ماښام کې په زړګي مې راورېږي د دوبۍ رنګین ماښام کې په زړګي مې راورېږي ما نه پاتې پېښوره د لوګو نه دې لوګې شم او وایه وایه څه چې وایې هر څه ستا په شان خواږه دي وایه وایه څه چې وایې هر څه ستا په شان خواږه دي د کنځلو نه دې زار شم د خیرو نه دې لوګې شم او د اواز خواږه دې ګوره هندوستانه پورې لاړه د اواز خواږه دې ګوره هندوستانه پورې لاړه اے هارونه باچا جانا د ټپو نه دې لوګې شم او نن مې داسې شراب وڅکل شراب دی خو حرام نه دي نن مې داسې شراب وڅکل شراب دی خو حرام نه دي د دې مړاو مړاو سترګو د کتو نه دې لوګې شم او عبد داسې سوې سکور شو چې په خلکو کې ښکاره شو عبد داسې سوې سکور شو چې په خلکو کې ښکاره شو د جانان د مینې اوره د لمبو نه دې لوګې شم ګلو کا ازغېونو خپلو کا پردېونو دلته یو سړیونو ستا په نوم ژوندېونو ګلو کا ازغېونو خپلو کا پردېونو دلته یو سړیونو ستا په نوم ژوندېونو خیر کتا ترسو ماته ګلالېونو خیر کتا ترسو ماته ګلالېونو دا شعر دی عزیز صاحب ته ډالۍ وي وخت مې بس په دې و چې خوی کې غرسنېونو دلته یو سړیونو ستا په نوم ژوندېونو خالی په لنډۍ زنا سمله کری دیونو خالی په لنډۍ زنا سمله کری دیونو نور را سره هر څه صرف ستا کمیونو دلته یو سړیونو ستا په نوم ژوندېونو تلم به درنه خامخا یاره مخامېونو تلم به درنه خامخا یاره مخامېونو سا پیکا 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 دا زلي سپرلیونو یا راشي د زړه زما څومره لیونیونو ډېر ښه ډېر ښه د دې نه پس په د افسر الملک افغان صاحب په ترنم کې ووایم سوچ جانان رازي رازي زه به سرتوره یمه مونږ کې چې توان رازي رازي زه به سرتوره یمه زما بخمل ګېډۍ ګېډۍ زلفې پې رنګو ویستې زما بخمل ګېډۍ ګېډۍ
چتوان رازي رازي څه بسر تورا یما دا قندهار د پیغلې چغه تر خیبره راغله دا قندهار د پیغلې چغه تر خیبره راغله زمونږ چې ځوان رازي رازي زه به سرتوره یمه مونږ چې توان رازي رازي زه به سرتوره یمه د تسنه شوي پوښتنو د پیوستون دپاره د تسنه شوي پوښتنو د پیوستون دپاره چې باچا خان رازي رازي زه به سرتوره یمه مونږ چې توان رازي رازي زه به سرتوره دا تسنه شوي پوښتنو د پیوستون دپاره دا تسنه شوي پوښتنو د پیوستون دپاره چې باچا خان رازي رازي زه به سرتوره یمه مونږ چې توان رازي رازي زه به سرتوره یمه نه مې شالون شو نه مې ستا شڼۍ لمدا ولیده نه مې شالون شو نه مې ستا شڼۍ لمدا ولیده بیا چې باران رازي رازي زه به سرتوره یمه مونږ چې توان رازي رازي زه به سرتوره یمه دا غټې غټې رڼې اوښکې دا سبق ورکوي دا غټې غټې رڼې اوښکې دا سبق ورکوي چې مې افغان رازي رازي زه به سرتوره یمه مونږ چې توان رازي رازي زه به سرتوره یمه انتظار نه کوي ګوره محبوبه لیونی ښکارې تا ته څوک پتخ انتظار نه کوي وګوره محبوبه لیونی ښکارې تا ته څوک پتخ انتظار نه کوي د مینې د فلوس نه ډک سلامونه مې واخلې مشرانو کشرانو د پښتو ژبې په صدر یو نظم ویموي زما پښتو څه د کمال ژبه ده هم د جلال هم د جمال ژبه ده زما پښتو څه د کمال ژبه ده هم د جلال هم د جمال ژبه ده ما وی الله پښتو کې وپېژنده ما مصطفی پښتو کې وپېژنده ما وی الله پښتو کې وپېژنده ما مصطفی پښتو کې وپېژنده زه د قرآن په معنا ورسېدم زه د لوی شان په معنا ورسېدم زه د قرآن په معنا ورسېدم زه د لوی شان په معنا ورسېدم زه په معنا د کلمې پوهه شم زه په معنا قصیدې پوهه شم ما د اسلام پښتو کې وپېژنده ما لوی امام پښتو کې وپېژنده زه د هارون کیسه پښتو کې کوم هم د کارون کیسه پښتو کې کوم زه د هارون کیسه پښتو کې کوم هم د کارون کیسه پښتو کې کوم د اوداسه نیت په پښتو کې کوم د هر مانځه نیت په پښتو کې کوم د اوداسه نیت په پښتو کې کوم د هر مانځه نیت په پښتو کې کوم ستا د کعبې صفت پښتو کې کوم د مدینې صفت پښتو کې کوم ستا د کعبې صفت پښتو کې کوم د مدینې صفت پښتو کې کوم داخلي بیت او ستا یاران پېژنم زه په پښتو کې دین ایمان پېژنم داخلي بیت او ستا یاران پېژنم زه په پښتو کې دین ایمان پېژنم زما پښتو د لوی غیرت ژبه ده زما پښتو د ننګ جرأت ژبه ده زما پښتو د لوی غیرت ژبه ده زما پښتو د ننګ جرأت ژبه ده د خوشحاله او احمدشاه ژبه ده د باچا خان د لوی بابا ژبه ده دا د خوشحاله او احمدشاه ژبه ده د باچا خان د لوی بابا ژبه ده قسم په خدای چې دا درنه ژبه ده قسم په خدای چې دا درنه ژبه ده زما خپله پښتنه ژبه ده دا زما خپله پښتنه ژبه ده
مننه دي اغیار به وایي چې ترخه ژبه ده خو دا د شاتو نه خوږه ژبه ده اغیار به وایي چې ترخه ژبه ده خو دا د شاتو نه خوږه ژبه ده چې د جرګو مرکو ژبه ده چې د جرګو مرکو ژبه ده نو هغه ژبه د پښتو ژبه ده چې د جرګو مننه دي چې د جرګو مرکو ژبه ده نو هغه ژبه د پښتو ژبه ده دا د مینې د جذبو ژبه د یوسف خان او شیربانو ژبه ده مننه دي دا د مینې د جذبو ژبه د یوسف خان او شیربانو ژبه ده د محبت د سلسلو ژبه ده د مخانه روحانو ژبه ده د محبت د سلسلو ژبه ده د مخانه روحانو ژبه ده دا کاغیا ورته اوس هر سوال دي دا خو حمزه بابا صفا ویلي زه به جنت ته د پښتو سره زه به جنت ته د پښتو سره مننه دي یو شعر درته وایم بل نن مې بیا ټولو ارمانونو سره لمبه کړې ده نن مې بیا ټولو ارمانونو سره لمبه کړې ده او یار د رقیب سره زما د مرګ کیسه کړې ده جانان دي مننه دي جانان دي سترګې توروي شونډې دې هم سرې کوي جانان دي سترګې توروي شونډې دې هم سرې کوي ما محبوب جان یې د لیدلو نه توبه کړې ده جانان دي سترګې توروي شونډې دې هم سرې کوي ما محبوب جان یې د لیدلو نه توبه کړې ده عابد داسې سوی سکور شو چې په خلکو کې ښکاره شو د جانان د مینې اوره د لمبو نه د لوګې شم دا یو نظم دی کوم چې زما پیژنګلو هم ده تاسو ټولو اورېدلی هم دی او ما ته چېرته کې د ویلو داسې موقع نه ده میلاو شوې ځکه چې کله ما لیکلی دی نو دا په هوا کې تللی دی اول اشمت سحر ووې د هغې نه پس بیا د دې خاورې سره تعلق لري کفایت شاه باچا ووې او داسې په مخه مخه تلو د موسیقۍ میدان ته ورښویدلی و ګلزار عالم او راتلو بیا اخري کې یو هلک ووې نو دا نظم ما دلته چېرته نه دی ویلی بل ځای مې نه دی ویلی دوبۍ کې مې یو ځل ویلی و خواهش مې دی غواړم چې دلته ووایم چې منم ښایسته ښایسته ښارونه شته دی منم ښایسته ښایسته ښارونه شته دی خو دې په ټولو باندې بر دی که نه د هر ځای خپل خوندونه خپلې مزې خو پېښور دی که نه او څنګه چې ښار داسې یې نوم ښکلی دی څنګه چې ښار داسې یې نوم ښکلی دی په سړي لږي د جانان په شانتې دلته بوډا ښکلی ماشوم ښکلی دی پیغلې یې ننګ لري د ځوان په شانتې د ملکنډ په شانتې دنګې غړی د هر زلمي زړه یې خیبر دی که نه د هر ځای خپل خوندونه خپلې مزې خو پېښور دی که نه لکه سړي ګلونه ډېر وویني خو د دلبر تنده پې نه ماتېږي داسې که څوک ښارونه ډېر وویني د پېښور تنده پې نه ماتېږي هر یو سهر یې د ګلونو سهر خو مازیګر دی که نه چې پښتنې سینګارېدو غواړي د پېښور نه کمیس تور غواړي د خپل جانان نه چې تحفو غواړي د ښار ګلونه درې څلور غواړي چې ښاپېرو هم ښایست زیاتوي د حسن داسې جادوګر دی که نه د هر ځای خپل خوندونه خپلې مزې خو پېښور دی که نه زما نه چرې هېرېدلی نشي هم دې زما هم د جانان پېښور پردي ښارونه مې خوړلی نشي کور دې زمونږ د ارمان پېښور که د لوګو او که د شور نه ډک دی خو زمونږ زړه زمونږ ځیګر دی که نه د هر ځای خپل خوندونه خپلې مزې خو پېښور دی که نه د پښتنو د ثقافت نښه ده د بدو سترګو په امان دي وي تل زمونږ د ننګ او د غیرت نښه ده د دې نه لا باد ودان دي وي تل چې د سایل په بدو نه دی پرځو خو د عابد د زړګي سر دی که نه د هر ځای خپل خوندونه خپلې مزې خو پېښور دی که نه ډېره مننه ډېره مهرباني ډېره مننه عابد صاحب نور مې د سترګو په سینم نوځي بس خو د زړه نه مې لا غم نوځي او دا شعر د دې ملګرو ته ډالۍ وي چې مړې که لاره شه مسکی غوندې شه او مړې ژړا کې تصویر سم نوځي او حسین محمد مشال صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او خپل کلام پیش کړي
نن د نامه اخلم خبر اخلم نن د نامه اخلم خبر اخلم خیر د یو بل الزام په سر اخلم او دا چې د ټولې دنیا سترګو کې یم پښتون یم ښکلی یم نظر اخلم غزل څو شعرونه دین یقین ایمان دین یقین ایمان تیار کنا ساتم دین یقین ایمان تیار کنا ساتم دا یو سو یاران تیار کنا ساتم خوی کې کلنګر کلس پوغمای اوسم خوی کې کلنګر کلس پوغمای اوسم خوی کې کلنګر کلس پوغمای اوسم هیڅ حال کې اسمان تیار کنا ساتم دا یو سو یاران تیار کنا ساتم نن بخکارا وایم چې ښکلی دی نن بخکارا وایم چې ښکلی دی نن بخکارا وایم چې ښکلی دی نن بجانان تیار کنا ساتم نن بجانان تیار کنا ساتم نور بنا گڑی گمد زان سرا نور بنا گڑی گمد زان سرا نور بنا گڑی گمد زان سرا نور بدا خپل ځان تیار کنا ساتم نور بدا خپل ځان تیار کنا ساتم ګورم چې کیسر یادوي هم کنا ګورم چې کیسر یادوي هم کنا ګورم چې کیسر یادوي هم کنا هسې خپل ګمان تیار کنا ساتم دین یقین ایمان تیار کنا ساتم دا یو سو یاران تیار کنا ساتم منه هوایی د شوقین یار ستاره ټوپک تقلی نه وتی ګولۍ په یو مزدور باندې را پرېوتله د پیغلې نو پټۍ ویوړه د یو ماشوم د سر شملې ویوړه د مور د سترګو تورې مړ کړو د یو داجي د زړه ټکورې مړ کړو یې په خادي د خدای اور پورې کا یا په خادي د خدای اور پورې کا په دې مستۍ د خدای اور پورې کې دا ځواني د خدای په سین لوکا په دې ځواني د خدای اور پورې کا ستا خوشحالي ته بېشکه وکړه خو لږه ډېره ټوپک وکړه ستا خوشحالي ته بېشکه وکړه خو لږه ډېره ټوپک وکړه دا خوشحالي د په اتڼ وکړه دا خوشحالي د په ډولونو وکړه دا خوشحالي د په سندرو وکړه دا خوشحالي د په سازونو وکړه دغه سپور خلک مه خندوئ دا سرتور خلک مه خندوه د دې ټوپک نه قلمونه جوړ کړه د دې بارودو نه صحیح جوړه کړه دا کمربند خو د بستې په شان دی د دې کارتوس نه کاپي جوړه کړه د دې ټوپک نه قلمونه جوړ کړه د دې بارودو نه صحیح جوړه کړه دا کمربند خو د بستې په شان دی د دې کارتوس نه کاپي جوړه کړه د چا کچه کورونه ولې ورانه د انسانانو زړونه ولې ورانه دا تنکي خیالونه ولې چیړې دا تنکي خیالونه ولې ورانه د دې پټکي نه دې شمله جوړه کړه چېرته جومات جوړ کړه اوتره جوړه کړه د پردو کرکو نه ساز مه جوړوه خپل ماغه وچله نغمه جوړه کړه د دې ټوپک سره یاري مه کوه د تیرو غېږ کې زندګي مه کوه په پردي سر داونه مه لګوه دا جواري د جواري مه کوه په پردي سر داونه مه لګوه دا جواري د جواري مه کوه خدا ویرونه 50 اثر کوي نصیحتونه 50 اثر کوي منیر ستا ځان نماز خراب دي سره شونه 50 اثر کوي ډېر ورګه ارمان الزمیر وایا خیر بس بس
تلوارو کا پیرازا خراب یما پیرازا مکانو کا توائی لگوارو کا مربشم تلوارو کا پیرازا خراب یما پیرازا مکانو کا سڑا پخلا درو لما زر کو اظہارو کا سڑا پخلا درو لما زر کو اظہارو کا سڑا چپتا ظلم کئی تورتا ازارو کا پیرازا خراب یما پیرازا مکارو کا سادہ چاپلاس کی دے ون پخپل اختارو کا سادہ چاپلاس کی دے ون پخپل اختارو کا بنگ می دا تیرا روڑل شیخ لگ خمارو کا پیرازا خراب یما پیرازا مکارو کا خبلا میں اس سے زان خبلا سنگارو کا خبلا میں اس سے زان خبلا سنگارو کا زرد منیر نرم دے زان لپو کلارو کا پیرازا خراب یما پیرازا مکارو کا نپس تا حمزہ بابا یو شیر وین وی چی پسادسترگو کی دی غلا پی جنم ہر سدی پی جنم چیتا پی جنم پسادسترگو کی دی غلا پی جنم ہر سدی پی جنم چیتا پی جنم کلیہ یو تا پکی کلیہ شامل پکی یو تم صحیح سخو پار سکی خلا پی جنم ماتا ډالۍ کې دریابونه راځي ماتا ډالۍ کې دریابونه راځي مطلب مې دا دی کتابونه راځي چا د احساس په مرۍ خپۍ ایښې ده د مکړه مکړه اوازونه راځي چا د احساس په مرۍ خپۍ ایښې ده د مکړه مکړه اوازونه راځي د دغې خوب تعبیر به څوک وایي منډې وهم مخې ته غرونه راځي د دغې خوب تعبیر به څوک وایي منډې وهم مخې ته غرونه راځي د ورځې یو لپه اوبو پسې مرم د شپې مې سترګو نه سیندونه راځي د ورځې یو لپه اوبو پسې مرم د شپې مې سترګو نه سیندونه راځي یا خو څوک ځي یا څوک په زړه رنځور دی یا خو څوک ځي یا څوک په زړه رنځور دی په نیمه شپه کې پر یادونه راځي درمانه دا د یار د مرګ خبر دی درمانه دا د یار د مرګ خبر دی ما ته واپس زما خطونه راځي یو دوه بیتونه نور چې مور رڼا په توره شپه د زما کور کې بس هم دا یوه ډیوه د زما کور کې په اسمان کې بلا ډېرې دي درمانه خو د ځمکې پرښته د زما کور کې په اسمان کې بلا ډېرې دي درمانه خو د ځمکې پرښته د زما کور کې یریږي سله د الزامه یاره زما په شانتې شي نیکنامه یاره یریږي سله د الزامه یاره زما په شانتې شي نیکنامه یاره راځه ژوند دومره مختصره دی چې لکه رکونه تر قیامه یاره راځه ژوند مننه جي راځه ژوند دومره مختصره دی چې لکه رکونه در قیامه یاره زه لکه امن مختصر د جنګونو په شانامه یاره زه لکه امن مختصر د جنګونو په شانامه یاره یوه راپېښه حادثه د ژوندونځي کومه له ناکامه یاره هلو حاجي یریږي سله د الزامه یاره او زما په شانتې شي نیکنامه یاره راځه ژوند دومره مختصره دی چې لکه رکونه تر قیامه یاره مننه جي راځه ژوند دومره مختصره دی چې لکه رکونه تر قیامه یاره زه لکه امن مختصر دی د جنګونو په شان عامه یاره
یوه راپیښه حادثه د ژوندون زه یې کومه له ناکامه یاره او دا ستا په خوله د دیندارۍ خبرې دا ستا په خوله د دیندارۍ خبرې لکه پریوتی له جامه یاره او دا ستا په خوله د دیندارۍ خبرې لکه پریوتی له جامه یاره طلب د هورو او د خپلې هورو طلب د هورو او د خپلې هورې ابن شهید ابن غلامه یاره طلب د هورو او د خپلې هورې ابن شهید ابن غلامه یاره د ژوند مهلت کو چر یو قدم وي ولاړ زمانه په دوګامه یاره د محبت په نیت مې نیت تړلی زه مقتدي یم ستا امامه یاره درمانه ما باندې کولی شي غږ که غورځېدم د خپل مقامه یاره دومره غریب وم چې ګنډلو له ایستنه نه وه بلها موده زما کمیس پورې لمنه نه وه دومره غریب وم چې ګنډلو له ایستنه نه وه بلها موده زما کمیس پورې لمنه نه وه غریبي داسې چې ازغی هم په ازغي وباسم او قسمت مې داسې چې په ټول کلي کې غنه نه وه سبلا ګران دي د پردي جیب نه پیسې وباسل نن مې لیدل د یو مزدور د لاس سرمنه نه وه د خپل احساس د سوري لاندې مې دمه وکړله د ښار کوڅې ټولې پخې وې چرتونه نه وه درمانه تله مې کدې ته هم واپس راغلمه په دې خبره چې د مور راته بخښنه نه وه زه دې پردی کړم له ځانه ستا به دغه وسو زه دې پردی کړم له ځانه ستا به دغه وسو بې انتها ښکلي جانانه ستا به دغه وسو او هغه راتلو خو ستا راتلو پکې خلل واچو هغه راتلو خو ستا راتلو پکې خلل واچو هغه دې پاتې کړو بارانه ستا به دغه وسو مننه هغه راتلو خو ستا راتلو پکې خلل واچو هغه دې پاتې کړو بارانه ستا به دغه وسو او تا د خالق تخلیق په لوګو تور کړه داسې تا د خالق تخلیق په لوګو تور کړه داسې ای د جدید دور انسانه ستا به دغه وسو او زما په سر د لاس راښکو هم د پیسې اغستې زما په سر د لاس راښکو هم د پیسې اغستې و منافقه و بیمانه ستا به دغه وسو ډېره مننه زما په سر د لاس راښکو هم د پیسې اغستې و منافقه و بیمانه ستا به دغه وسو او کلام دی چې لکه وجود چې په ساګانو پای لکه وجود چې په ساګانو پای داسې مې ژوند په ښکلاګانو پای او دا چې ګډیږي ورته سپک نه ګورم دا چې ګډیږي ورته سپک نه ګورم د دې بچي په ګډاګانو پای او دی به نهرو ګینې غل نه و دی دی به نهرو ګینې غل نه و دی غل مو واګدار دی په غلاګانو پای مننه دی به نهرو ګینې غل نه و دی غل مو واګدار دی په غلاګانو پای او غواړي چې زده نه کړي خبرې خارو غواړي چې زده نه کړي خبرې خارو خلک دامار په خاروګانو پای او مور ژوندی ده لا مزې دې کوي مور ژوندی ده لا مزې دې کوي مشال د مور په دعاګانو پای ډېره مننه یار بادر کاکا ته بلنه د بعضې خلکو په قلار تیریږي د بعضې خلکو په قلار تیریږي د بعضې خلکو ژوند په دار تیریږي په هغه وخت کې مې زړه اور واخلي په هغه وخت کې مې زړه اور واخلي چې د رقیب سره په لار تیریږي مننه ډیوې د زلفو په هوا مړې کوي ډیوې د زلفو په هوا مړې کوي چې لیونۍ مې په مزار تیریږي او زوړ غزل ده چې وخت په مخ ترخي ترخي سپېړې راکړې وخت په مخ ترخي ترخي سپېړې راکړې غیر غماز را له هم ښې سپېړې راکړې مننه زه هر ځای ناجایزه باندې پړ کړم زه هر ځای ناجایزه باندې پړ کړم غریبۍ هم ښې ریتې سپېړې راکړې مننه زه پښتونو مزما وهل ثوابو زه پښتونو مزما وهل ثوابو ځکه هر سړي دوه درې سپېړې راکړې مننه زه پښتونو مزما وهل ثوابو ځکه هر سړي دوه درې سپېړې راکړې دشمن هر کله دشمن تیاره کې وجني دشمن هر کله دشمن تیاره کې وجني مال هر چا د غرمې سپېړې راکړې مننه د مکې او مدینې نه چې واپس شم د مکې او مدینې نه چې واپس شم په وطن کې مې کدې سپېړې راکړې مننه زما دغه یو ګناه ده چې پښتون یم
زما دغه یو ګناه ده چې پښتون یم ځکه هرې زمانې څپېړې راکړې مننه په دنیا د بدقسمتو بدقسمت یم په دنیا د بدقسمتو بدقسمت یم د ژوندون هرې لمحې څپېړې راکړې او مقته ده چې رښتیا وینا مې وکړه مجاهده چې رښتیا وینا مې وکړه مجاهده راله هر یوې رښتې څپېړې راکړې ډېره مننه چې رښتیا وینا مې وکړه مجاهده چې رښتیا وینا مې وکړه مجاهده راله هر یوې رښتې څپېړې راکړې ډېره مننه بس نور انتظار دې تر ماښام هم نه کوم ستا په شان بې ننګو باندې پام هم نه کوم نر سړي ته په تندي لاسونه ږدمه زه په منافق سړي سلام هم نه کوم ډېره مننه نر سړي ته په تندي لاسونه ږدمه زه په منافق سړي سلام هم نه کوم چې د دروغو په وعدو باندې کرسۍ پیدا کړي زمونږ وینې تویوي بلا روپۍ پیدا کړي چې د دروغو په وعدو باندې کرسۍ پیدا کړي زمونږ وینې تویوي بلا روپۍ پیدا کړي چې خدای د رزق وعده کړې ده نو بیا ولې بېوسه پیغله عزت وبیلي ډوډۍ پیدا کړي ډېره مننه چې د دروغو په وعدو باندې کرسۍ پیدا کړي زمونږ وینې تویوي بلا روپۍ پیدا کړي چې خدای د رزق وعده کړې ده نو بیا ولې بېوسه پیغله عزت وبیلي ډوډۍ پیدا کړي او دغه غزل دی د لنډ بهر چې خاص سړی کړي عام سړی مینه کړي بدنام سړی ستا د زلفو سوري ته پروت چې وي مدام سړی رنګ د مزدورۍ ورک شه راشي په ماښام سړی ستا د زلفو سوري ته پروت چې وي مدام سړی دا چې پښتانه وژني څوک دی دا ګمنام سړی ډېره مننه دا چې پښتانه وژني څوک دی دا ګمنام سړی نه کنه شر نه دی خو ودې کړي ناکام سړی نه کنه شر نه دی خو ودې کړي ناکام سړی تل د خوشحالۍ امن وردې کړي پیغام سړی او یا محب عشق کې اخلي هر الزام سړی او یو نوې غزل لیک که څه غلطي کېږي بخښنه غواړم چې که څوک ډېر هم زورور وي یاره ګورې د سر د پاسه سر وي یاره څوک د تقدیر بت ته سجدې چې کوي هغوی به ټول عمر نهر وي یاره ډېره مننه څوک د تقدیر بت ته سجدې چې کوي هغوی به ټول عمر نهر وي یاره هیڅوک هم نه کوي د جنگ خبره خو چې پښتون وي نو په شر وي یاره هیڅوک هم نه کوي د جنگ خبره خو چې پښتون وي نو په شر وي یاره نه پرې جادو نه پرې منتر کړي اثر ښکلي په خپله جادوګر وي یاره ډېره مننه نه پرې جادو نه پرې منتر کړي اثر ښکلي په خپله جادوګر وي یاره او ښکلي وي هسې د چا ناز او ادا د چا په سترګو کې اثر وي یاره ښکلي وي هسې د چا ناز او ادا د چا په سترګو کې اثر وي یاره او یاد ساته مرګ قبر او ورځ د قیامت چې څومره ګران به دا سفر وي یاره او چې غږ ستا د راتلو په غوږو واوري په محب هغه وخت اختر وي یاره ډېره مننه د کپره کې مې مازغه نه دي دا ښه نه دي بل ستا دا مړه مړه کتېدنې دي دا ښه نه دي د غټو سترګو نه ریزار شمله ډېرې ښې دي خو بس پکې دا تور رانجه نه دي دا ښه نه دي مننه د غټو سترګو نه ریزار شمله ډېرې ښې دي خو بس پکې دا تور رانجه نه دي دا ښه نه دي او یو ورځ به مړې لویه لار کې چا وجلې به یي ستا دا بېځایه ودرېدنې دي دا ښه نه دي دغه غزل شاید چې ملګرو اورېدلی چې پوهېږم ډېر بدرنګ تارونه چېړمه ښه نه کوم پوهېږم ډېر بدرنګ تارونه چېړمه ښه نه کوم نشه کې یم د
نشه کې یم د بنګ تارونه چیړمه ښه نه کوم دا ټول خلک لګیا دی امن ګوري امن غواړي دا ټول خلک لګیا دی امن ګوري امن غواړي یو زه پکې د جنګ تارونه چیړمه ښه نه کوم دا ټول خلک لګیا دی امن ګوري امن غواړي یو زه پکې د جنګ تارونه چیړمه ښه نه کوم څه ځای کې به غم وي په څه ځای کې خوشحالي وي څه ځای کې به غم وي په څه ځای کې خوشحالي وي زه هر ځای کې د ډنګ تارونه چیړمه ښه نه کوم څه ځای کې به غم وي په څه ځای کې خوشحالي وي زه هر ځای کې د ډنګ تارونه چیړمه ښه نه کوم منمه چې پښتون نه یې پتا کې به څنګه راشي منمه چې پښتون نه یې پتا کې به څنګه راشي زه هسې ستا د ننګ تارونه چیړمه ښه نه کوم منمه چې پښتون نه یې پتا کې به څنګه راشي زه هسې ستا د ننګ تارونه چیړمه ښه نه کوم صاحب یمه ساده یم ښه پوهېږم چې هزار کوي بیا هم د مسملنګ تارونه چیړمه ښه نه کوم دا ده چې هم پکې جومات هم میکده شته دی هم پکې جومات هم میکده شته دی هم ورته مولا او هم ساقي راځي ما د خپل زړور بکه خوله کړی دی هېڅ پروا مې نه وي که څوک ځي راځي مننه غزل دی چې ځان نه پردی شي سړی سم لیونی شي سړی نه د دې شي سړی نه د هغې شي سړی چې محبت وکړي نو خله سړی شي سړی سړی چې ووي رښتیا سترګو ازغې شي سړی د وخت چپې یې ووي جوړ شي غرګې شي سړی سړی چې مړ شي کله زړه کې ژوندی شي سړی چې خواږه نه اوري څوک بیا د ترهې شي سړی چې یتیم موړ کی کله بیا د کعبې شي سړی خوی ملنګ به کوي آفتاب کلوي شي سړی بل غزل دی چې دای بس کوڅه ده نو دای بس کوڅه ده نو دای دروازه ده نو نن یې دیدن نه کیږي ورته یې ژرنده ده نو ما پسې چا وژړل دا خو عجیبه ده نو نن ته رښتیا وایي دا څنګه کیسه ده نو ما ته پکې ځان ښکاري سترګې آینه ده نو نن به یې بیا ماته کی نن یې بیا واده ده نو زړه رانه روک شوی دی حسن دی تیاره ده نو دا به سلا نه کیږي مینه حادثه ده نو ذهن جدا زړه جدا مړه سلانجه ده نو اوس هم ستا د مات بنګړي لاس کې مې ټوټه ده نو ځان پسې ور پورې کا پیره خطره ده نو زړه آفتاب ستا زهر جبه دې خوږه ده نو ډېره مننه ګله د جنګ نه زما کرکه کیږي ګله د جنګ نه زما کرکه کیږي او ځکه نفرت مې له ټوپکه کیږي او له دې غاړې ډېر اوازونه راځي نو بیا به دا نه وایي چې نوم خبر بیا به دا نه وایي چې نوم خبر زما رشته ګورې هلکه کیږي مننه بیا به دا نه وایي چې نوم خبر زما رشته ګورې هلکه کیږي جاوید شاه درمان صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او خپل کلام پیش کړي دا دور کې ډېر ښه شاعر دی زموږ ډېر ښه مکه باریک تخم دا تړون ولې بنجر ځمکه باریک تخم دا تړون ولې زما په روح کې ستا وجود شو را زرغون ولې جی زما سوال دی ریاست باید جواب راکړي جی زما سوال دی ریاست باید جواب راکړي چې مسلسل وینه بهیږي د پښتون ولې جی زما سوال دی ریاست باید جواب راکړي چې مسلسل وینه بهیږي د پښتون ولې ختنن بیا ماله ګلاب را کوي اوف توبه ختنن بیا ماله ګلاب را کوي اوف توبه زما د لاسه دې تروړلې و پرون ولې د هر پښتون لاس کې پکار دی د بابا کتاب د هر پښتون لاس کې پکار دی د بابا کتاب خو په نصاب کې شامل نه دی دا مضمون ولې د هر پښتون لاس کې پکار دی د بابا کتاب خو په نصاب کې شامل نه دی دا مضمون ولې او پښتو په هر حواله ده نمونه د ژوندون عزیز لالا پښتو په هر حواله ده
نمونه د ژوندون نو ته کوې سړیه بې پښتو ژوندون ولې پښتو په هره حواله ده نمونه د ژوندون نو ته کوې سړیه بې پښتو ژوندون ولې او که ته ورک شوی یې سمسوره نو موجود څوک دي که ته ورک شوی یې سمسوره نو موجود څوک دي چې ته راوته یې د خپل ځان په لټون ولې او غزل مطلب ده چې اوس رانه کښېنه په قلاره زړه مې ډېر خوږ دی امتیازه اوس رانه کښېنه په قلاره زړه مې ډېر خوږ دی بیخي خراب دې کړمه یاره زړه مې ډېر خوږ دی او وشوه نو تا هم را لخپو کې بیړۍ واچولې وشوه نو تا هم را لخپو کې بیړۍ واچولې د چا د یاد بالا حصاره زړه مې ډېر خوږ دی او چې د ویسکي په جام مې تنده د زړه ماته نه شوه سراج لالا شعر دی چې د ویسکي په جام مې تنده د زړه ماته نه شوه نو اندازه کوه دلداره زړه مې ډېر خوږ دی او مړ شومه پړ شومه رسوا شومه بربنډ ودرېدم سرجي شعر دی مړ شومه پړ شومه رسوا شومه بربنډ ودرېدم نور خو نو بس کنه سرکاره زړه مې ډېر خوږ دی او منم مړ شومه پړ شومه رسوا شومه بربنډ ودرېدم نور خو نو بس کنه سرکاره زړه مې ډېر خوږ دی او منم چې ته به راله کېږدې په زخمونو پهې منم چې ته به راله کېږدې په زخمونو پهې خو د سکڼي ماښام خماره زړه مې ډېر خوږ دی او یو تور سړی و ستا د کور په دروازه کې ولاړ یو تور سړی و ستا د کور په دروازه کې ولاړ څنګه به درتلم پروردګاره زړه مې ډېر خوږ دی او یو تور سړی و ستا د کور په دروازه کې ولاړ څنګه به درتلم پروردګاره زړه مې ډېر خوږ دی او چېرته یو ګل نیم پکې نشته د سمسور په نصیب چېرته یو ګل نیم پکې نشته د سمسور په نصیب د تاله شوي باغ مالیاره زړه مې ډېر خوږ دی مننه ډېره مننه سمسور صاحب انقلابي شعرونه وي ډېر ښه شعرونه چې زمونږ په فکر او په خیال پابندي زمونږ په فکر او په خیال پابندي جواب لویرې شوه په سوال پابندي او هغه کلنګ کې ګرځي دي نو هغه کلنګ کې ګرځي دي نو زمونږ صادر او زما صادر او ستا په شال پابندي او خپل رنجیت سنګ یې د نصاب حصه کړو خپل رنجیت سنګ یې د نصاب حصه کړو زمونږ نصاب کې په خوشحال پابندي ضیاء الله ورته بلنه ورکوم چې راشي او خپل کلام پیش کړي ضیاء الله اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زه خو یو دوه خبرې کوم خفه کېږئ به نه ځکه چې شپه خوښې خپله ده د اول خو د ټولو نه مخکې دا چې کوم مېلمانه راغلي دي دوی ته په خیرالې وامه ځکه چې موږ ټول د صوابۍ دا مېلمانه دي او د مسعود لالا ډېره مننه چې هغه موږ له دعوت راکړو وایي چېرته خامخا به راځئ نو زه بیسیکلی وواما زما خاره د شاعرۍ نه ده زما په خاندان کې شاعر نه تیر شوی دا ما به ډېر خلک پېژني ډېر به مې نه پېژني زه د کلابټ یم عبدالله خان زوی یم ضیا خان مې نوم دی زمونږ تعلق چې کوم را روان دی سیاست سره دی نو موږ په سیاست کې هغه خپلې هلې ځلې کوو زه د تحصیل ممبر وم دا اوس تېر بیا مې استعفا ورکړه عنایت الله خان زما ورور خو یو مراد یوسفزی ته بلنه ورکوم چې راشي او خپل کلام پیش کړي مراد یوسفزی د مرغوز کلي سره تعلق لري مراد یوسفزی احمد چنیوال ته بلنه ورکوم د چنای کلي نه راغلی دی احمد چنیوال ته چې راشي او خپل کلام پیش کړي زموږ د کام کلام ملګری دی احمد چنیوال د ټول ناول زه مېلمنو ته په خیرالي وایم صوابۍ ته شعر دی جی
ستا چې په ما باندې نظر نه سوځي ستا چې په ما باندې نظر نه سوځي زما به ولې دا ځیګر نه سوځي او الله دې ورانې کې ماڼۍ د هغو الله دې ورانې کې ماڼۍ د هغو د چا چې زړه په پېښور نه سوځي او د قام مشرانو غم د هغو وکړئ د قام مشرانو غم د هغو وکړئ چې په کاله کې په سپین سر نه سوځي او هغیار خوږه کې رانه مینه غواړي اغیار خوږه کې رانه مینه غواړي خو زړه مې کلک دی دومره زر نه سوځي او لاس راوچت کړئ په مانځه کې پسې لاس راوچت کړئ په مانځه کې پسې چې په بارودو خړ خیبر نه سوځي او زما جماعت ته به څوک هېڅ نه وایي زما جماعت ته به څوک هېڅ نه وایي خو چې د لاسه مې مندر نه سوځي زما جماعت ته به څوک هېڅ نه وایي زما جماعت ته به څوک هېڅ نه وایي خو چې د لاسه مې مندر نه سوځي او احمد وکړه وظیفې ورپسې احمد وکړه وظیفې ورپسې چې پښتونخوا مې در په در نه سوځي دا یو بل شعر دی جی چې په ماښام کله تورتم خورېږي چې په ماښام کله تورتم خورېږي په دې نادان زړګي مې غم خورېږي او د تناره غاړې ته چپه کېنه د تناره غاړې ته چپه کېنه ستا د خندا واس په چم خورېږي چې په ماښام کله تورتم خورېږي مننه جی چې په ماښام کله تورتم خورېږي په دې نادان زړګي مې غم خورېږي او د تناره غاړې ته چپه کېنه ستا د خندا واس په چم خورېږي او سترګې بیا له اوښکو ډکې راوړې سترګې بیا له اوښکو ډکې راوړې لکه په پاڼه چې شبنم خورېږي او دا ستا جبین لکه د سپینې سپوږمۍ دا ستا جبین لکه د سپینې سپوږمۍ په آینه باندې یو دم خورېږي او په جنگ یوه مسله نه حل کېږي په جنگ یوه مسله نه حل کېږي د امن چغه په قلم خورېږي په جنگ یوه مسله نه حل کېږي د امن چغه په قلم خورېږي احمد بیا د پسرلي موسم کې ستا په وینا کې ترنم خورېږي ډېره مننه